السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو زده کړیالانو نیکی هیلی او احترامات مو منئ د فزیک نه هم درس ته مو هرکلی کوم په دې درس کې مونږ او تاسو د استکاب قوه یعنی فریکشن فورس باندې او همدارنګه متلاقی قوه یا د متقاطی قوه سیستم کنکرنت فورسز باندې بحث کوو د استکاب قوه یا فریکشن فورس د قوو له ډولونو څخه یو ډول دی هغه ډول دی چې د اجسامو د نسبي حرکت مخنیوي سبب کیږي د استکاب قوه زمونږ په ژوند کې ډیر مهم رول لري په ځانګړی ډول د حرکت په برخه کې که چیرې استکاک شتون نه درلودلی نو حرکت به زمونږ په اختیار کې نه وی یعنی کله چې جسمونه یا موږ په حرکت باندې شروع کولو نو د بیرته درېدلو توان به موږ نه درلودلی نو استکاک په مختلفو مواردو کې زیانمن او همدارنګه ګټور تمامېدلی شي زیانمن په هغه صورت کې تمامېدلی شي کله چې له اندازې څخه زیاته وي او د انرژۍ د ضایع کېدلو او همدارنګه د تودوخې د تولید سبب کیږي چې د حرکت کوونکو اجزاو د تخریب سبب کیږي لکه د انسان په بدن کې د جوینټونو یا د مفاصلو ترمنځ استکاک شتون لري د حرکت پر مهال استکاک رامنځته کیږي دغه استکاک د کمونې په موخه الله جل جلاله د جوینټونو ترمنځ یو ډول مایع پیدا کړې ده چې دغه مایع ته ساینوویل مایع ویل کیږي یعنی لوبریکیشن دلته شوی ده د لوبریکیشن په واسطه چې ده د استکاک هغه مقدار کمیږي مقصد دا دی چې استکاک مونږ د لوبریکیشن په واسطه یا د غوړونې د یوې مایع په واسطه مونږ دغه استکاک راکمولی شو لکه نقلیه وسایطو کې موبلاین چې کارول کیږي د استکاک د مقدار د کمولو په هدف سره دا کارول کیږي همدارنګه د انسان بدن او د نورو ژوندیو موجوداتو په بدن کې د جوینټونو یعنی د مفاصلو ترمنځ دغه مایع شته تر څو هغه استکاک کچه کمه شي استکاک په دوه ډولونو باندې مونږ ویشو یو ته ساکن استکاک وا سټیټک فریکشن فورس او بل ته حرکي استکاک وا یا کینیټک فریکشن فورس ورته وایو نو کله چې جسم د سکون په حالت کې وي او بهرنۍ کومه قوه په دې جسم باندې نه وي وارده شوې په دې حالت کې جسم باندې صرف د وزن قوه ښکته خواته عمل کوي او د وزن د قوې په خلاف د نیوټن د قانون په اساس نارمل فورس یا ریاکشن فورس پورته خواته عمل کوي دا دواړه قواوې د مقدار له مخې یو له بل سره مساوي دي یو بل خنثی کوي او جسم د تعادل په حالت کې قرار لري خو که چیرې مونږ یوه قوه د حرکت په موخه په جسم باندې وارده کړو او د دې قوې مقدار د فریکشن فورس له مقدار څخه کم وي نو جسم د سکون په حالت کې دی په حرکت باندې نه راځي نو په دې حالت کې تر کوم وخته پورې چې په جسم باندې قوه نه وي وارده شوې نو استکاک هم شتون نه لري خو کله چې قوه وارده شوه او جسم په حرکت باندې نه وي راغلی او په دې وخت کې چې کومه قوه د استکاک شتون لري نو دغه قوه د استکاک ته مونږ ساکن استکاک قوه یا کینیټک فریکشن فورس وایو او کله چې جسم په حرکت باندې راشي او د حرکت په حالت کې چې کوم د استکاک قوه جسم لري دغه د استکاک قوه ته مونږ حرکي استکاک قوه یا کینیټک فریکشن فورس وایو نو په مجموع کې دغه سټیټک فریکشن فورس چې ده دا غټ وي د کینیټک فریکشن فورس څخه کینیټک فریکشن فورس څخه ځکه چې د سکون په حالت کې د حرکت کوونکي جسم او د لاندینۍ سطحې د بې نظمیو ترمنځ مداخلت یا انټرمیش زیات وي او استکاک چې رامنځته کیږي د حرکت په خلاف د جسمونو د سطحو ترمنځ د بې نظمیو د تماس په اساس رامنځته کیږي د سکون په حالت کې د بې نظمیو ترمنځ اړیکه غښتلې او د حرکت په حالت کې بیا د بې نظمیو ترمنځ اړیکه کمزورې نو ځکه خو د سکون په حالت کې د عین دوه جسمونو ترمنځ د سکون په حالت کې د استکاک زیری هغه که چیرې مونږ په میو اس سره وکړو د سکون د حالت د استکاک زیری غټ وي د حرکت د حالت د استکاک له زیری څخه میو کې څخه نو ځکه خو د سکون په حالت کې استکاک زیات او د حرکت په حالت کې استکاک
کم وي او د اصطکاک قوه تل لپاره د حرکت کوونکي جسم او د لاندینۍ سطحې د تماس په ساحه کې د حرکت په خلاف لوري باندې عمل کوي. حرکت دپاره قوه په ښي لوري باندې وارده شوې ده او د اصطکاک قوه په چپ لوري باندې عمل کوي. د تجربو په اساس ثابته شوې ده چې اصطکاک د جسمونو د تماس له سطحې سره ارتباط نه لري. که چیرې د جسم پراخه سطحه یا غټه سطحه په عین جسم باندې په حرکت راشي او که وړوکې سطحه په حرکت باندې راولو رول نه لري. هدف دا چې د سطحې غټوالی یا وړوکی والی د اصطکاک په قوه باندې کوم رول نه لري، بلکې د سطحې جنسیت د اصطکاک په قوه باندې رول لري. او بل د اصطکاک قوه مقدار د عمودي قوې له مقدار سره ارتباط لري یا د جسم له وزن سره ارتباط لري. او دریم اصطکاک قوه چې ده د سطحې د کیفیت سره اړیکه لري. هدف دا څومره چې سطحه کمه بې نظمي ولري نو د سطحې دغه ذریب به وړوکی وي او د اصطکاک قوه به کمه وي، او چې بې نظمي زیاته وه نو د اصطکاک ذریب به غټ وي او د اصطکاک د قوې مقدار به هم غټ وي. د پاسنۍ بیان څخه موږ نتیجه اخلو چې د اصطکاک قوه د دوه فکتورونو تابع ده. یو فکتور د سطحې څرنګوالی دی چې په میو سیمبل سره ښودل کیږي، د اصطکاک ذریب یې بولي، کوفیشنټ آف فریکشن فورس یې بولي دغه میو سیمبل، او اف ای ان چې ده هغه نارمل قوه ده. نارمل قوې نه هدف دا دی کله چې یو جسم په یو سطحه باندې قرار ولري، لکه مخکې چې مونږ وویلې وزن یې ښکته خواته عمل کوي او د وزن په خلاف باندې د نیوټن د دریم قانون په اساس اف ای ان یا ان یوه قوه د عکس العمل په حالت کې عمل کوي چې دغه ته نارمل فورس ویل کیږي. نو د اصطکاک قوه د جسم له وزن سره یا نارمل فورس سره، دغه د جسم د وزن قوه د مقدار له مخې د نارمل فورس سره مساوي دی، خو د جهت له مخې یو له بل سره خلاف دي. نو فریکشن فورس مساوي کیږي میو ضرب اف ای ان ضرب کوساین الفا. نو دغه رابطه د اصطکاک هغه حالت دپاره دی کله چې جسم په مایله سطحه باندې قرار ولري، انکلاین سطحه باندې قرار ولري. نو په دې حالت قرار ولري نو دغلته د قوې کوساین تیتا مرکبه کارول کیږي چې اف ای ان کوساین تیتا پکې شامل دی. راځو د اصطکاک په برخه کې یو مثال باندې کار کوو. یو جسم 50 نیوټن وزن لري په یو سطحه باندې چې د اصطکاک ذریب 0.2 دی کشول کیږي، د سطحې د اصطکاک قوه پیدا کوي. نو په دې حالت کې موږ سره د جسم وزن چې 50 نیوټنه دی او اف ای ان هم د مقدار له مخې 50 نیوټنه دی، یعنی اف ای ان مساوي کیږي 50 نیوټنه، او د اصطکاک ذریب موږ سره 0.2 دی. البته د اصطکاک ذریب واحد نه لري، ځکه د اصطکاک ذریب میو موږ سره د اصطکاک قوې او د اف ای ان له نسبت څخه لاسته راځي، چې صورت او مخرج موږ سره دواړه فورسونه دي. د فورس واحد له فورس سره ځي، نو میو چې دی بې واحده پاتې کیږي چې موږ ته صرف یو عددي مقدار راښیي. او د هرو دو سطحو لپاره میو یا د اصطکاک ذریب فرق کوي. فرض مثال رابر او رابر ترمنځ، رابر او پلاستیک ترمنځ، همدارنګه رابر او ګلاس ترمنځ، هر دو سطحو لپاره دغه د اصطکاک ذریب فرق کوي. همدارنګه هر دو سطحو دپاره هم قیمت په مختلفو شرایطو کې اوسه فرق کوي، چې بیا ایوریج قیمت یا متوسط قیمت په نظر کې نیول کیږي. د اصطکاک قوې د پیدا کولو دپاره فرمول لیکو چې اف ای اف مساوي کیږي میو ضرب اف ای ان سره. میو موږ سره 0.2 دی او اف ای ان د اصطکاک قوه موږ سره 50 نیوټنه ده، نو چې ضرب 2 ضرب 15 لس 0.2 ضرب 50 موږ سره لس نیوټنه کیږي. تازو متلاقی یا متقاطع قوو سیستم ته یا کنکرنت فورس سیستم ته راځو. متلاقی قوې موږ هغو قوو ته وایو چې د هغوی د عمل خطونه په یو نقطه کې یو بل قطع کړي، یعنی کله چې په یو جسم باندې له یو څخه زیاتې قوې، دوه درې او یا زیاتې قوې په یو جسم باندې عمل وکړي، نو د دې قوو د عمل خطونه یا د افیکټ لاینز چې دا یو بل په یو نقطه کې قطع کوي، نو دا قوې په خپلو کې
کنکرنٹ فورسز یا متلاقی قوه په نامه سره یادیږي. د متلاقی قوه د تاثیر یا د افیکټ یا ریزلټ یا محصولې د لاسته راوړلو لپاره موږ دوه طریقې لرو، چې یو ته هندسي ویو او بل ته الجبری طریقه ویو. په هندسي طریقه کې موږ د رسم په واسطه او د قانونو په استفادې سره ریزلټ پیدا کوو، او په الجبری طریقه کې موږ بیا د الجبری فرمول په واسطه چې آر مساوی کیږي اف یو مربع جمع اف دو مربع جمع دو اف یو ضرب اف دو ضرب کوساین الفا د جذر لاندې د فرمول څخه موږ استفاده کوو. نو په دې فرمول کې اف یو موږ سره یوه قوه ده، اف دو موږ سره بله قوه ده، او الفا چې دی د دوه قوو ترمنځ موږ سره زاویه ده. دغه د په الجبري طریقې سره د قوو د محصلې د پیدا کولو عمومي فرمول دی. ځانګړي حالتونه اختصاصي حالتونه موږ لرو چې دغه حالتونه هم له عمومي فرمول څخه لاسته راځي. همدا حالتونه هم که چیرې موږ په عمومي فرمول کې وضع کو یا د دې حالتونو په ځای له عمومي فرمول څخه استفاده وکړو هم نتیجه یو شی ده. لکه که چیرې زاویه موږ سره صفر وي، نو کله چې زاویه موږ سره صفر وي د دې هدف دا دی چې دوه قوې په عین ډایرکشن باندې واردې شوي دي. د دوی ترمنځ زاویه صفر ده، او د دوی ډایرکشن هم یو دی او موازی هم دی، هم پیرلال دی او هم چې ده د دوی ډایرکشن یو شی ده. نو په دې حالت کې کله چې زاویه صفر وي نو کوساین د صفر یو کیږي. الجبری فرمول ساده شکل اختیاروي چې اف یو جمع اف دو ده. ساده جمع په واسطه د دې قو دوه وي که درې وي او که زیاتې وي، نو د دوی د ساده جمع په واسطه ریزلټ په لاس راوړو. او که چیرې زاویه موږ سره یو سلو اتیا وي، هدف دا یو سلو اتیا موږ سره زاویه هغه وخت وي کله چې دا دوه قوې پیرلال وي خو ډایرکشنونه چې ده یو د بل خلاف وي، اف یو او اف دو. نو دا هم ساده جمع دی په دې توپیر سره چې یو فورس چې موږ سره په منفی ډایرکشن باندې دی، منفی اشاری سره په نظر کې نیول کیږي. نو اف یو منفی اف دو دې لپاره موږ فرمول لیکو او مطلقه قیمت اخلو. په آخره کې چې کله موږ مطلقه قیمت واخلو نو ریزلټ چې ده مثبت راځي موږ سره. هدف دا کله چې زاویه موږ سره یو سلو اتیا درجې وي، نو کوساین د یو سلو اتیاو درجو منفی یو ده. نو په دې شرایطو کې بیا هغه عمومي فرمول دا شکل اختیاروي چې اف یو منفی اف دو مطلقه قیمت اخلو. او که چیرې زاویه موږ سره نوي درجې وي، یعنی دا دوه قوې یو په بل باندې عمود وي، په خپلو کې نوي درجې زاویه جوړه کړي، نو په دې صورت کې بیا د فیثاغورس د قضیې په اساس د محصلې د لاسته راوړلو لپاره موږ دلته موږ سره ریزلټ د ریزلټ د لاسته راوړلو لپاره د فیثاغورس د قضیې نه استفاده کوو چې آر مساوي کیږي اف یو مربع جمع اف دو مربع. فرض مثال دا که چیرې موږ سره اف یو وي او دا موږ سره اف دو وي، دا مساوي کیږي له دې سره، دا موږ سره وتر ده، وتر مربع مساوي کیږي قائم اصولو د مربعاتو مجموعې سره، یعنی آر مساوي کیږي اف یو مربع جمع اف دو مربع د جذر لاندې. دا الجبری طریقې سره ده. او راځو هندسي طریقې سره. لکه مخکې چې موږ درې حالتونه ولیدل، په دې درې حالتونو کې که چیرې په دې ترتیب سره دوه قوې په یو جسم باندې عمل وکړي، دوه قوې موږ ګورو چې لس نیوټن په ښي طرف باندې دی، لس نیوټن په چپ طرف باندې دی. د دوی ساده جمع ده، ساده جمع کې آر مساوي کیږي اف یو جمع اف دو، لیکن دغه اف دو په منفي ډایرکشن باندې دی. په دې حالت کې دلته موږ سره زاویه یو سلو اتیا ده، اف یو منفی اف دو راځي، نو لس منفی لس نیوټنه، نو ریزلټ چې ده آر یا نیٹ فورس چې ده موږ سره دلته صفر ده. که چیرې عین ډایرکشن ولري، یعنی دلته زاویه موږ سره صفر درجه ده، په دې حالت کې قوه یو له بل سره جمع کیږي، لس نیوټنه او لس نیوټنه یو بل سره جمع کیږي، نیٹ فورس یا ریزلټ چې ده موږ سره تل نیوټنه ده. په دې شکل کې بیا زاویه موږ سره یو سلو اتیا ده، خو لس نیوټنه په چپ طرف باندې دی، اته نیوټنه په ښي طرف باندې دی. اف یو منفی اف دو راځي ریزلټ، نو د ریزلټ ډایرکشن په چپ طرف باندې دی، ځکه چې د لس نیوټن قوه کوم چې غټه ده دغه ډایرکشن په چپ طرف باندې دی. نو ریزلټ فورس هم سره دوه نیوټن په چپ ډایرکشن باندې دی. اف یو منفی اف دو مطلقه قیمت چې واخلو مثبت کیږي، مقدار دوه نیوټن. او همدارنګه په دې شکل کې وینو څلوېښت نیوټن په ښي طرف باندې دی او لس نیوټن په چپ طرف باندې دی. اف یو منفی اف دو فرمول کې چې واچو څلوېښت منفی
لس نیوټن مساوي کیږي دیش نیوټن د ریزلټ او همدارنګه په دې شکل کې سلور قوې دي اف یو اف دو یو د بل په خلاف ډایرکشنونو باندې واردې شوې دي دا یو بل خنثی کوي صفر کیږي او همدارنګه د وای په ډایرکشن باندې د وای په محور باندې هم چې کوم قوې واردې شوې دي او له بل سره مساوي دي د دوی مجموعه هم یو له بل سره صفر کیږي بالاخره په نتیجه کې په دې جسم باندې کومه قوه تاثیر نه کوي هغه مجموعي د قوې ریزلټ چې دا موږ سره صفر دی او په دې بل شکل کې دوه قوې یو بل کې خنثی کوي او تاثیر کوونکې قوا ریزلټ قوه همدغه 13 نیوټنه ده همدارنګه په دې شکل کې 50 نیوټنه قوا په ښي طرف باندې او 15 او یا نیوټنه بیا له همدې قوې سره 50 درجه زاویې جوړولو سره وارده شوې ده د دې ریزلټ د پیدا کولو لپاره په هندسي طریقې سره اول یوه قوا موږ راخلو رسمو یې دلته یو وکتور راخلو دلته رسمو له دې څخه وروسته دغه بله قوه د 50 درجې زاویې په جوړولو سره له دې سره وصلو 15 اویا نیوټنه قوه اوس نو د هرې قوې له انجام څخه له بلې سره یو موازي خط رسمو د 15 اویا نیوټن فورس له انجام څخه یو موازي خط له 50 نیوټن سره رسمو او د 50 نیوټن له انجام څخه یو موازي خط له 15 اویا نیوټن فورس سره مونږه رسمو نو دلته ریزلټ د پیدا کولو لپاره د کوم شکل چې موږ په لاس راغلی دی متوازی الاضلاع بلل کیږي د متوازی الاضلاع دغه قطر چې دا موږ سره ریزلټ دی او ډایرکشن یې هم دغه ډایرکشن دی او د ریزلټ د مقدار د لاسته راوړلو لپاره موږ د خطکش په واسطه البته دا رسم ټول موږ د خطکش په واسطه ترسره کوو د دې اوږدوالی معلوموو او اوږدوالی بیا نیوټن ته اړو نو ریزلټ مقدار موږ سره قطر له اوږدوالي سره ارتباط په دې اساس سره بیا ریزلټ په لاس راځي.